نو داسې هر سره د خپل شان مناسب پڅن څخه خوشحالي او بیا په دې نغدو که خیالو کې هر سره خوشحالي نغدو زمونږ بیړه تبا کړه زمونږ کورونه اوران کړه عمر له زمونږ کور جهنم کړه عمر له د نغدو د پاره مونږ په ایس ګنا سرپا نه ده کړې بس ګنا د نغدو د پاره وګوره په دې ملک کې ګرځه کم سړی چې پردی خویندې او پردی میندې او پردی لوڼه بل ته سپلای کوي د نغدو د پاره دا خو عام شی دی تاسو راشه وګورئ نن د ملک د اوټلو ډک دی ټول ملک اوټل اوټل شو په دې اوټلو کې وګوره الکان سپلای کیږي د نغدو دپاره هیروئن چې د انسانیت دشمن شی دی هغه سپلای کیږي د نغدو دپاره نو نن زمونږ عمر لا کور چې دی هغه جهنم شو د جنت ته مې مه کوئ ماما جنتونه نشته زه چې په کومه زمانه کې اوسېږم نو ما ته د ځان نه واله تر خفه نه شئ تاسو پورې جنت منت نه ښکاري یو لیونی ما ته راغلی ویل ابي دیګر ملا ته یې مالو تبر ور سره تبر د سادر نه رویست ویل دا تبر ګورې په دې به دې کیمه کم که دې د جنت نوم واغستې په دې تبر به دې کیمه کم زه وویرېدم ما بیړی غر کشه چېرته خو لیونی دی رښتیا مې ونه وی ویل په دې تبر مې ټول جنتونه مات کړه جنت نشته او نه خلکو ته د جنت تقریر وکړي او په دوزخ کې مې ښه سیخ والی دی اور مې تازه کړی دی خلک را تیاروه چې راځي نو ماما جنتونه نشته تاسو په ایمان یې وایه دی ځان ته وګورئ مونږ د انسانیت دشمنان مونږ یو محتاج چې وي محتاج او تا ته ودرېده محتاج دی او تا ته ودرېد او تا د هغه د احتیاج د لرې کولو د وس مطابق کوشش ونه کړو ته به جنت ته ځې روژه نیسه نو داسې به خر ته هم زه خوله وتړم ټوله ورځ به ګیا نه خوري تپوس به کوې چې روژې میاشت راغله اسنه چې څوک ماخامه بے ترکاره یا ماخامه بے روجه ماتی اونکی که په محلا او په کلی کې یو کور بے روټه او بے روجه ماتی پاتې شو الله به پې دا ټول کلی جهنم ته بوزي دا ټول کلی زه په زندګۍ کې ودونو مدونو ته نه ځم که د پلار واده مې هم نه ورځم وجه څه ده وجه دا ده چې یو ځل پېښ شوی وم یو ځل داسې لین لګېدلی دی د روټۍ نو یو سر ته مونږ ناست یو لږ داسې ده غوړ غوړ مولیان ناست او لاندې سر ته غریبان ناست نو ما چې یو نوړی اوچته کا او دویمې ته مې لاس کولو کې دی درستخان ته مې رست وکته نو هغه نورو خلکو ته تشې وریجې پرتې وي او زمونږ دې سایډ باندې ډونګې وې او پکې ترکارۍ او فلان دی لاس مې ونی ولیجي ولیجي نور څه راوړو مال نه باروټۍ ختمه شوه چې بار ووتو او واده والا ته مې ویل چې تاسو خو دې څه ونه خوړم الله دې دغه کور ران که چې دا ته پکې اوسې
ستا خدای بیخ بنیاد دا غا پلار و نکو باز چا کم خوار و غریب و ناس تو پا یو درستا خان اغیتا دی تشی اولی جی خیوی او چا دا غوار غوار ناس تو دیتا دی دونگو که چرگانی خی تا خدای تبا و برباد کن او رز دا و نل رز دا دی خار که خنزیر و سیگی چا پا مخ راشی مخ را نواری پا پنزوس کالا که ما دا کار کریو بیا میوی چی روڑا و رکاوائی اوز دا ما خام تازان لس رکڑی چرگانی خیدی او پا مالت که دی چا خوٹکی دلی پیتیم نیشتا او نیولی دی روجه دا پا خدای بٹی پر خرسی چی مار کچه نیولی وی دا خلیل تر کابی دا کابا بہتر دا د خلیل تر کعبه دا کعبه بهتر دا چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه هغه د ابراهیم علیه السلام په مکه کې جوړه کړې کعبه چې ده د هغې نه د انسان په زړه کې چې کومه کعبه ده دا تی اوچته ده هغه کعبه چې ورانه کړي نو الله پې دومره نه خفه کیږي گنتی و بلچی روالا او مکی تورش و کعبه طول ورانا کن داغی دمرا گناه نده لکه ده چاز ندی چی بی گناه ازار کرو دمرا گناه ده زمون مزاج غلامانه مزاج ده غلامانه ذهنیت ده زمون مزاج چی ده خان را آگه ده منی ده خان را آگه خان ملام مندی کی نیا سیب مندی کی سیب امیان مندی کی کور دل خان دواتا کیا نا سٹا دیوز زمامور ملو دل تب بابر سیب گورنل آدوات راگے چھ کٹ ترورا سی دو پاسی دم لاس ملور کو دعاو شا مرگر راتے ہوئی چھ ارتا فاڈ سلیت فورنس مالما در تدا خودا چھ دا چونکہ زمان دا بچپن مرگرے ہو آغا تعلق مد نظر دعا ترا ہے نہ بجلیگر ملا پدر کی دا گورنل اور دا وزارت یو ٹیڑی کا سب قدر نہیں ٹیڑی کا سب بیا قربانی کے بعد آغا چانا چی چا ستا دمڑی قبر کرنے لے دے پار پشکال کی ستا مڑی لحد ویستے دے پار پشکال کی ستا مڑے خخ کرے دے ستا پوجرا کی خلق و توبور کئی ستا اجرا چڑکا ہوئی قربانی کا دا اگا خلق ہونا دا دنبای ورز ناویانو نا قربانی گئی چی راشی ڈولے ڈولے لگ اقلو کئی دا تصورو کئی چی مون یو آزاد قومی مون آزاد قومی مون تا اس پر واقع چانے دا پکار تاسو وائی پیمان پرول پا دی ملکی دا روٹی کپڑے مکان وادا شیو وا روٹی کپڑا مکانی چالا ورکڑا ورکڑا بیا بلا ورز پا دی ملکی ہمارا عظم غربت کا خاتمہ مون بغریبی ختمو پلو سیٹون نوابان شوئی ہاں وہ مغس اس پہ رہی دیکھو گو ہے دبی خلی زبان سرا دادا خدای دعوی دا چه زب و غربت ختم کم غربت ختمول قل اللہم مالک الملک توت الملک من تشا و تنزع الملک من من تشا و تعز من تشا و تزل من تشا بيدك الخير انك على كل شيء قدير هو الرزاق ذو القوة المتين رزاق سوق ده تا تا پخیتا که در ویخ رزق اسباب چا جور کرے تا چه در مورا پیدا شو پا دی سینو که در رزق اسباب در تا چا جور کرے در لویوالی نباد لار در رزق گتلو در تا چا برابر کرے نو تاسو خدای پریخ ہے دے نو اللہ تاسو پریخی ہے قرآن کی رازی فلما نسو ما ذکر بھی فتحنا علیہم ابواب کل شے سوچ ما ہیر کی زدہ ہر قسم نعمت دروازے پہ اور پرانی دم حتی اذا فرحو بما اوتو داما جسو اور کری چی دی پا کی خور ننوزی انٹر کانٹیننٹل اٹل کی میرا و خزا خب گڑاشی نو بیاتی چلو کم اخذناهم بغتتا ناگهان رولی سم فیضاهم مبلسون بیا دو اریانی چه خدای دا چه وہ ترا باندیوش
ناگهان والا اور میگمات نمند اہل دنیا ہوتا پزیات دنیا غرور نہ دے پکار رحمان بابا وی دیر ما تکڑے مرے دا قبر جنو چھ دا قبرا بے نلی دل ہی چاہتا بادشاہان دی والا خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پس دارات نوزیزانو عرض میں داو چھ پاکستان نن اگورا ارا ورز دا انسانان کیمی کی ارا ورز چرتا دا لارو ایکسیڈنٹ چرتا دا فلینگ پوچو ایکسیڈنٹ چرتا دا ریل گاڑی ایکسیڈنٹ چرتا دا بمونو دا دماکو ایکسیڈنٹ ارا ورز کیمیو تکیو سپتالونو وخی بیا زہریلد سیزونا دی بمونا زخمونا بیا پا کلونو نجوڑی نن زمون پا کوات رو بانی غرم دا سی غرم شو چه ملک او خوزو چه گورو صاحب امبولنسی دیو پولیس تیو فائر برگیر چه زمور پسیلا دنن ایس پتا اونه لگه دا پتا بسا با لگی چه چه پکیو تاسو خیال دارا نو عرض می داو چه دا قوم دا پیغمبر خیرو والے دا قوم دا قوم کا خور از وقتا نو کمرم نراشی پا قبر نو متیازی وکل ما تا بازی وقت کی کلی کی خلق وی جتا منی جوندی مال ممی لمبا وی خلقا و ممی خخا وی خلقا ممی لمبا وی خلقا و ممی خخا وی خلقا ما پا دیران سپو تو قرز وی خلقا ممی لمبا وی خلقا چنمی و لمبا وی نکا پن روا غند وی او نمی خخ کئی پا دیران سپو تو قرز سپو پا خدا قسم اغا زمکا بم لعنت وی را باندی چه زور شن اغا ملیکی بم لعنت وی را باندی چه ما نتپوس کولو تراشی نمال مم لمبا وی خلقا و مم خخ وی خلقا ما پا دیران سپو تو غرز وی خلقا مم لمبا وی خلقا و زمامن لبس وکن را زکر مداخل کس مامن یا رش مخده بخی گر شاو تاسو دی اغا قرآن وی چه دا دنی جلسا دا چه کم مریلا تلی ای کم مریلا نو تاسو سوائی مهربانی کوئی نا وقت ده زر خبر خدا سو تاسو سوائی چه مری تلاشی نا طول داتا که ہوئی خدا طول پا اللہ آواز ہوئی اس دا خدا وی بخی چه تاسو وائی دا لگ بیا وائی و دیزه تا سوچو کی چه دا دا دیزه نلاندی دا آواز روی تو که دا دیزه آواز آجی تاسو بیا وائی دا دا دیزه آواز و که دا دیزه آواز نو چه دا دیزه آواز و دا دیزه نو نو دا خدا ستا پا ویدا نبخی زکا چه دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے کما خبره چې د زړه نه نه اغه اثر نه کوي ٹھیک شو نو زبانی جمع خرج ښه تاسو خو د مړو جنازې کوئ دا علما خبره نه ده تاسو خبره د هر شي تاریخ غرض موضوع وي دا تاسو څومره جنازې چې په ژوند کې کړي دي د جنازې غرض کوي کنه چې جنازې غرض ته وایي په ایمان چې موږ جنازې سره روان یو خپل درنا او د بل سپک او سنگال دی غوړې دي چې غستي او میخه دی پای ډیر کې کلک کوي او نور څنګه چل دی او زوی دی چرته دی او پلانې چرته دا کیسه کوي روان دی په بیا چې جنازه وشي او بیا فرکې نه بیا مجلسونه جوړ شي نو یو طرف تکین شروع کو تاسو بل طرف تکین تاسو وایي په ایمان او بیا په ایمان وایي که زمون دا ایمان وایي چه دا سره دس ملیکو گرفتار کرو چه زمین رسی ورطا نکی دس جیل تلار اولان دے چه زمین رسی ورطا نکی گی دس عدالت کی بے پیشی کی گی چه زمین رسی ورطا نکی گی دا دنیا تانا چه خلق انی سی تاندار تا زمین رسی کی گی کنکی گی مجشیت تا زمین رسی کی گی کنکی گی دکتی کمیشنر تا زمین رسی کی گی کنکی گی آجی بیا دا غی انٹاروگیشن چکی گی غی انٹاروگیشن ٹیم تا زمون رسائی کی گی چالکا وہای مالک گزارا سرکا
رسائی کی بھی کنے کی دغا انٹاروگیشن ٹیم تستا رسائی کی گی چھے کم تو قبر کی پر نمو قرب شی دغا جیل تستا رسائی کی گی کستا دا ایمان وے چھے دا دنیا تانے سڑے بوتلے دے ٹول کلے دے پسر راغستے ٹول کلے چالا پولیس سڑے بوتلو الا ننی پیشی دا الا مور منڈے وئی رونے منڈے وئی خپلوان منڈے وئی چھے پولیس کسٹڈیو آغستا دریو رو دری مانڈے واغستو الا چیلی نوئی وئی خدا چیلی نوئی بسی وائی کنا وئی وئی خدا چیلی نوئی کدا دا وحلو ایمان پا قبر کی ستاسو ہے نتاسو با پا قبر باندے بلی خبری تو ازگار ہوئے کدا فکر بدر سر ہوئے اس خپل چی دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نہ لیگ دی خپل چی دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نہ لیگ دی در قبر آشی د قہر ریگ دی تکیا دے خدای شاپ گورستان کے خپل چی دی واخلی التا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نہ لیگ دی در قبر آشی د قہر ریگ دی تک یاد خدای شاپ گورستان کے تانو اللہ کا دو میاشت روٹائم خوندر کی کستا دا ایمان وے چی دا پلار یا زوی یا رور یا مور یا خزا دا کم خوالارا دا کم پولیس گرفتار اکڑا اے اللہ بگالا بے پیشی بھی چی چما میں لبور سرکی گی حضرت عثمان داغ انسان ہو چھے دو لڑد جناب محمد رسول اللہ یا کی بادی گرے پی وادے داغ عثمان ہو چھے پیغمبر دد متعلق ویلی ہو چھے پہ خدا قسم عثمان سوزل جنت پہ بیا غستے دے پیغمبر ویلی عثمان سوزل جنت پا بیا غسته یعنی جنت دو عثمان زر خرید کرد اگه عثمان چه دیره تراغه نو جڑلی صحابه ارتن ولی قیامت رضی تا نجاره جنت دو زخ تا نجاره قبر دی اولی دونو تا جاره اور تا چوئی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ان القبر اول منزل من منازل الاخره ما د جناب محمد رسول الله نعريد لدي چې قبر د اخرت په منزلونو کې رومبنه منزل کپدی کې سره کامیاب شون عند ورتا آسان وي کپدی کې پات راغ نو عمر له ډېر تبادا نو د غزه تجارم زکا چه پارون بی ما خام پا که چرتا پا تیرا نشما عثمان گند سره زاو تسی نازیدانو اصل شه اغا آخرت ته نوم پیدا دیل لیو دنیا که چه آخرت جو غنم چلا کره چه روتای جوڑا که نوکری چلا که چه روتای که پیدا کی دکانداری چلا که چه روتای که پیدا کی ٹھیکاداری چلا کے کہ روٹائی پہ پیدا کی جو دنیا جون چلا کے کہ آخرت پہ پیدا کی تاسو خیال را دیتا آخرت پہ پیدا کی دنیا کے دا آخرت دا پارا یا فکر پکار یا نظریہ پکار قرآن ویلی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون دی دا پارا میں پیدا کری یا چھے تاسو بزما عبادت کوا ہے زما رضا بلا کوا ہے تما بملن یا اے لکان من دنیا کی من پا چمائی خدا خوئی چی زمائل پا تایم کاش کا تمائل پا ماشے زمائل پا تایم کاش کا تمائل پا ماشے خدا خوئی زخو دربان دی مین ما خو کاش چی تپ مامائنش جناب محمد رسول اللہ وإذا خب تاسو مينم خو کاش کا تاسو مين بماش تتاسو چنگا مين دے چی پلاحت کی خوب
شنډې مبارکې خوځېدې یو صحابي غوږ ور نږدې کو نو په هغه وخت کې وایي یا رب هبلی امتی اے الله زما امت بخا. حدیث کے راضی حضور علیہ السلام فرمائی ټولو پیغمبرانو ته په دنیا کې الله ویلو چې یو څو اختیارونه در سره دي که دنیا کې استعمالوئ او که آخرت لا پرېږدئ. سردار کونین وویل ټولو پیغمبرانو هغه خصوصي مراعات دنیا کې ختم کړه قومونو له خیرې وکړې غرق کړه تباه کړه ما خپل خصوصي رعایت چې خدای ما ته ویلي دي عامې پټ ساتلي دي د قیامت په ورځ چې د خدای په خوا کې ولاړ یم اب رو باسم ویم بھیا اللہ دا اختیار دی دنیا کے را کرے ہو ما پچ ساتلے دنیا کی محنت دیکھ ضائع کرے اس وایا اللہ بوئی تا پلاسک دا او زبے بخما تا پلاسک دا او زبے بخما قرآن کی رازی والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. اے پیغمبر آغا شے بدر کم جی بکم شیط خوش آلے گی دیکھ تو خوش آلے گی سیوا دے بخشش دے امت نفو بل شے خوش آلے ناجی دانا میں نہیں گئی بہتے چنگا میں نہیں گئی بہتے ناسے چھ دے حضور دے وفات پورس یہ صحابی لگیا دے پٹی کی چکار کی چکار کی خبر ورغ ہے چاہتے پچامین ہوئے اگر وفات شو اپے چھتے مین میں اگر وفات شو وفات شو ہے لگا آلو رے وہ گردول ادواسو میں اچھت ہوئے اللہم مذہب بسری اللہم مذہب بسری کہلا ارا بعد محمد احدا خدا ما پدوار استرگوڑن کا چه زده رسول الله نرستو پی بلسو کنوی نما پتی که ناستو پا کار استرگیدون شو ما خسترگی دیل وقتی چه خپل محبوب تا پی گیره چه زمان محبوب نیشتر و جابل چا پی گیره خلا چه زمان زیزانو اللہ نلوی حسین بلسو کنیشت شتا داغا نلوی خوبصورت بلسو کنیشت او دا جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نا لوی شان دا بل چانشت بس جون پاغا مین کا شاہ ابن ادھم دا نواب لباس بدل کا ینا دا نظام دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارون دا دنیا عشق اول کرا کرپ عشق دا یو کی عاشقان پزان لکونا پا یو مین سے دنیا با پتا مینی کم خلق چه دا خدای پا دین مینو دا خدای پا دین مینو او کم خلق پا خدای مینو او کم خلق پا جناب محمد رسول اللہ مینو پا خدا نو دے قسمی تا ورشا نن داغی دا قبرونو خاورم خلق پسترگو کیا کی خاور دا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ لے قبر تزل آرم مرگلی می پریخو پا دلی کے سنچوراسی کے زدلی تے تلے ہوں مرگلی می پریخو مرگر راتے منگا در ترزو مالزی آواز ازم وزوالی مال پزی او کار کوم بیا به تاسو را باندې اعتراض کوم چې لاړم د شاه ولی الله د قبر خاورې مې راواغستې او په سترګو پورې مې ومږل د مولانا حسین احمد مدني د قبر خاورې مې راواغستې او په سترګو پورې مې ومږلې د شیخ الهند مولانا محمود الحسن د قبر خاورې مې راواغستې او په سترګو پورې مې ومږلې د مولانا قاسم نانوتوی د قبر خاورې مې په سترګو پورې ومږلې دا ولی لکه چې دا ډېر لوی خلق دا ډېر لوی یو مرید دې حج ته راغی د شیخ ولید حج ته تلو ویل څه راته ووایه فرمایښت چې څه دله راوړم ویل د مدینې قبرې او د روزې مبارکې هغه ګرده راته راوړه روزه چې جارو کړي هغه ګرده راوړه چې دا دواړه یې وله راوړه نو ګرده یې په رنجو کې واچوله ویل د دې نه لویه دوایي سترګو دپاره بل څه شی ده او د قجورو ګټ کې ا مده کړو خپل دارو کې غټ کړو ودا د محبوب د وطن د کجیرو غټ کی دي دین له یو ته وای بل څه کې دي زما دي ځانو یو درد پیدا کړو یو عشق پیدا کړو شان او شوکت د مسلمان جوړ کړي دا تبلیغی جماعت والا چې دي تبلیغی ډالا
زدر تپا ایمان ویم عملی طور سا ندری ورزو کی چرتا تلی مانا سمجھ چلے کے تلی مانا زکا چیزا صحت بھی ٹھیک نہیں لیکن دی وقت کی چه سمرا لوی کار دا دین دا پارا دا دلا کئی زما پا خیال چه بل سوکی نت پروس کے ورش دوی چه کار کرے دا چین یو عالم را گئے دا چین درمی سرد کے ناس تو ماتوئی عربی ویلا دس عربی ویلا دا چین عالم دے و عربی وی دا چین تی امون ورد دا غوی دا کمیونسٹی و دلتا پاکستان کی کمیونسٹی موزی شوصل کیا نا دا دیس ویا کمیونسٹی و سوشلسٹی خواہشی ویا بین لیوانای شو پتور جمی باتین گنگواری پاکستانیانو تا گورا و کمیونسٹی و سوشلسٹی تا گورا کمیونسٹ روس تے دعاو کئی چا اللہ گوربچوف مسلمان ننی دا روس نا دا کمیونسٹای بنیادی ویستو ثابتی گی لگیا دے دا سے تاریخن چھ بنیادی طور دا سرے سا دا مسلمان علواد دے او خدای دے مسلمانے انشاءاللہ خمینی دا شیعہ و یو ملا دے اگر خود دعوت ور لے گلے روس تا گوربچوف تا چھتا مسلمان شا زمین دا پاکستان اچا دعوت ورن لے گلے تا سخیادہ اچا ورن لے گلے دعا ہو کئی او ٹیلیگرام میں ورتا کرے دے چس جواب رازی خیال مراغی جی من خودی دا پارایو چی نور ملکونو تا بد اسلام دعوت ورکو دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث نشتا السلام علی من اتبع الہدا